لاهور کې پرون د خزو د سړو ګډ ځغل شوی منډه شوی وه. تحفظ نفاذ رسالت محاو نومې ډلې دغه ګډ ځغل غیر اسلامي او غیر شرعي ګرځولې ده. کومه لوبه چې پرون د شوو پنجاب کښې ده د پنجاب حکومت د کال 2012 د لوبو د میلې د نورو هغه لوبه کړې وه. د نورو لوبو تر څنګ پرون پکې د ښځو د سړو